وظیفه څنګه پیدا کولی شو؟ د ډېرو ځوانانو سره چې زما ملاقات وشي او وینم نو شکایت کوي چې بیکاره یو، نو څه چل وکړو چې وظیفه پیدا کړو، او یا چېرته را ورته وظیفه وګوره، یا به مې چاته معرفي نه کړي یا به چاته زنګ ونه وهي چې ما ته وظیفه پیدا شي. له هر څه نه مخکې ای ځوانه قدرمنه په دې خبره پوه شه چې د وظیفې فکر درلودل دا په یاد ولره چې تر ټولو هغه کمزوری ترین فکر ده. یو مصری عالم ده، مشهور عالم ده، الله جل جلاله دې وبخي، ډېر با استعداده او ډېر پوی انسان تیر شوی ده په دې نږدې وختونو کې. هغه دا خبره کړې ده وایي چې که چېرته ته د وظیفې په لټه کې او یا دا فکر در سره یې چې چېرته وظیفه پیدا کړي، نو په یاد ولره چې دا اضعف فکره، صحیح ده، وایي دا تر ټولو هغه کمزوری ترین فکر ده چې تی لري. ځکه وظیفه په هیڅ وخت کې تا تر منزله پورې نشي رسولی، ستا امیدونه نشي پوره کېدلی، ته هیڅ وخت کې مالداره کېدلی نشي، ته هیڅ وخت کې ازادېدلی نشي، ته په هیڅ وخت کې له ژوند څخه صحیح توګه باندې استفاده نشي کولی. نو دغه عرب ډیره ناشنا خبره کړې ده او دا زښته ډیره مشهوره ده. نو په یاد ولره له هر څه نه مخکې چې ته د وظیفې په لټه کې او په فکر کې چې تا ته وظیفه پیدا شي، نو دا وظیفه به ستا مشکل چیرته حل نه کړي، نه به ته مالداره شي، نه به ته له ستونزو څخه راوځې، بلکې دا هسې انسان ده که نه، انسان ده چې ذهنا انسان دې ته دا مطمئن کوي چې یاره بس ستا رزق او روزي حواله شوه. یعنی یو قسم ته ډېر خلک دي که نه، په دې باندې د خپل ذهنونه څنګه کوي، آراموي. هلته ده چې دا دروغجنه آرامي ده، غلط سوچ او فکر ده، ناسم تصمیم ده چې موږ تاسو یې په خپل ژوند کې نیسو. خو خیر که ته بیا هم شلی چې نه حتما پیدا کومه، نو صحیح ده، مشکل نشته. تر 1 کال پورې، تر 2 کلونو پورې، تر 3، تر 4، تر 5، نهایت تر 5 کلو پورې که چېرته ته وظیفه کول غواړې، خو حتما دې ورسره فکر او اراده دا وي چې څنګه خود مختاره شي، څنګه له دې وظیفې نه خلاص شي. نو بیا هم یو څه امکانات شته دي او مشکل نشته. صحیح شوه، لاړ شه، موقتي لحاظه د خپل ضرورت دې پوره که. اوس به زه تاسو ته دا ووایم چې څنګه یې ښایي که څوک یې خامخا بیا هم شله وي که نه چې زه پیدا کوم وظیفه، او نه زه حتما وظیفې ته ځم. ځکه ډېر داسې خلک شته دي چې هغوی اصلا کاروبار ته یا خپل تجارت ته جوړ نه دي، متاسفانه. دوی ویریږي، دوی بې زړه دي، دوی چې دا امکانات نه لري، دوی جرأت نه لري، نو دوی په خاطر باندې عمري غواړي چې بس په وظیفه کې پاتې شي. نو د دوی لپاره مشوره څه شی ده؟ څنګه کولی شي چې دا وظیفه پیدا کړي؟ زه په خپله باندې دا اوس نږدې دلته زمونږ یو نفر یو ځوان هغه دلته تګ راتګ کوو، نږدې ځای کې دلته یو چوکیدار له پخوا نه. نو کله به چې هغه کور ته لاړه یا به زوی مریض شو یا به کوم مشکل ورته پیدا شو، نو دغه هلک به راته د دې چوکیدار په ځای باندې به دلته پاتې و. بس رضاکارانه ډول باندې ده هلته څه کول، فعالیت یې کوو، شپې هم تېرولې، ورځې هم، بېکاره و بېچاره. بالاخره دغه یوه میاشت کېږي چې هغه چوکیدار رخصت شو او له دې ځای نه لاړ. څنګه چې لاړه، د همغه ځای مالک دغه ځوان پېژنده چې یاره دا خو بېکاره ده او ښه تکړه ده، ماشاءالله، امانتداره ده، زحمتکشه ده. مخکې له مخکې نه یې پېژندلی و. څنګه چې هغه لاړه، دا ځوان ځای په ځای شو او مستقیما یې الحمدلله 9000 افغانۍ تنخواه ورته معاش مقرر کړ. نو دلته موږ تاسو یو لوی درس او عبرت شو اخلي، هغه دا ده چې هېڅ خبره نشته یو ځای کې ته یو څه وخت لپاره رضاکارانه کارونه انجام کړه. په رضاکارانه ډول باندې هېڅ خبره نه ده، الله خو به اجر درکړي. او چې څنګه کوم ځای خالي کېږي، نو انشاءالله همدا ته به یې چې په دې ځای کې به کښېنې او دا ځای به اشغالوي. صحیح شوه؟ داسې قصې ډېرې زیاتې دي. زمونږ یو مشر و، هغه ښه تکړه عالم و، خو بس بیکار و. ځکه دا بیکاري خو په هر چا باندې راتللی شي. نو دی ورغلی و یو لوی د جامع مسجد،
مرکزي مسجد چې شاوخوا منطقه کې بیخي داسې مسجد ونه او شاوخوا په سلهاو مولوي صاحبان اوسېدل. صحیح شوه؟ امکان نه و چې ده ته چا فرصت ورکړی وای چې ته راشه په دې جامع مسجد کې یا امام شه او یا خطیب شه. هېڅ امکان یې نه درلود. خو ده فکر کړی دی چې راسې هم بېکاره یې. د دې په ځای باندې چې ته په تنګ شې کرا کور کې کښېنې بس ورغلی و دغه مرکزي د دې غټ مسجد امام ته ویلي و چې هر کله تا ته ضرورت پیدا شو، کله تا ته مشکل پیدا شو، خدای نه کرده مصروفه شوې، بس زه یم کنه رضاکارانه راځم دلته هم مونځ ورکوم او هم د جمعې بیان کوم او مطمئن اوسېږه چې تا نه زه دا ځای نه نیسم. بس هغه هم مطمئن شوی ده. صحیح شوه؟ چې کله به دی غیر حاضر دا عالم به ورته د هغه په ځای باندې به هم تقریر کو او هم به مونځ ورکو. بس خلکو وپېژانده د همغه ځای خلکو، د هغه ځای هغه مشرانو خلکو هم وپېژانده، د هغه ځای نمایندګان چې کوم دي مسؤلین دي هغوی هم وپېژانده. صحیح شوه؟ په دې کې 1 کال تېرېده 2 کاله بالاخره دغه امام او خطیب د الله په فیصله باندې څنګه چلو شو، انا لله و انا الیه راجعون شو. صحیح شوه؟ رحلت یې وکړ. څنګه چې وفات شو سترګې پټې شوې مستقیما دغه عالم د ده دغه ځای ونیو. وګورئ که چېرته هغه مایوسه شوی وی ویلي وای چې بس دې جومات ته به زه څنګه رسېږم، امکان نه لري، دلته څومره ډېر قاریان دي، څومره ډېر امامان دي، له پخوا نه اوسېږي او زما نه پوی خلک دلته اوسېږي، مشهور خلک اوسېږي، بس ما ته خو هېڅ امکانات نشته، زه به ټول عمر بس کښېنم او غمونه به کوم او کور کې به کرا ناست. نه، خلکو ته ځان ور وپېژند چې زه ګوره یو څوک یم. ته هم دغه رقم ای ځوانه، ای بېکاره ځوانه چې ته بېکاره یې، مهرباني وکړه زړه مه خوره، هسې وخت مه ضایع کوه، قرار مه کښېنه، بلکې رضاکارانه ډول باندې مهرباني وکړه کار وکړه. په خارج کې هم داسې ډېرې قصې دي. 2 هلکان دا ویډیو اوږده نه شي، یعنې ډېرې ناشنا او عجیبه قصې به ما درته کړې وي. 2 ملګري دي یو ځای فارغېږي، ښه تکړه ښه بااستعداده، وظیفې پسې ګرځه هېڅ یو جي کې دوی ته کار نه ورکوي. تاسو وایي نه تجربه لرئ، نه هېڅ جي کې کار نه ده کړی، اوس تازه را فارغه شوي یې، څوک وظیفه ورکوي؟ بالاخره د یو مایوسه شوی د کرا کور کې کېناستلی ده چې زه خو نور نشم ګرځېدی، دا بد تللی دی. هلته یو کمپنۍ ده ورته ویلي بس هسې دلته غواړم ځان مصروفه کړم، کار مې نشته، نو نه م خوښېږي چې رضاکارانه په حیث د ولنټیر چې انګلیسي کې ورته زه دلته کار وکړم، وایي بس راځم، تنخوا نه غواړم، دلته کار کوم، مقصد چې مصروفه شم، وایي بس راځه. کار کوي، یو څو میاشتې وروسته دغه ځای کې یو بهترین چوکۍ پوسټ خالي شوی ده. بس ویلي دي چې یاره تر دې ښه سړی به موږ چېرته پیدا کړو، څه ضرورت ده چې اوس اعلانونه وکړه، بس هم یې موږ وپېژندلو، هم موږ دی وپېژنده، هم په کار باندې پوه ده، هم فارغه ده، خو بس صحیح ده که نه، کفایت کوي، بس په همغه ورځ یې دی مقرر کړی. نو دا جالبې او ښې قصې دي، موږ تاسو ته دا زده کړه راکوي چې قرار باید کښېننو، ځکه چې کرا کښېناستې بس بیا به ورځ تر بلې به خرابېږي، استعدادونه به دې مړه کېږي، ته به مایوسه کېږي، ذهني تکلیفونه به ورته پیدا کېږي، کله به په چا باندې بدګماني کوې، کله به له چا نه ګیلې کوې او کله له چا نه. د دې پر ځای بهتره دا ده چې یو ځای کې ته کار وکړه، هم به دې تجربه وشي، مهمه دا ده چې تجربه به دې وشي، بل مهمه دا ده چې ستا به هلته معرفت وشي د خلکو سره، شناخت به دې پیدا شي. صحیح شو که نه؟ ضرورت نه لري چې چاته بیا ووایې چې ته ښه انسان واوسېږې، کوششي واوسېږې، ستا اخلاق ښه وي، ته په وخت باندې لاړ شي او راشي او ښه کار وکړې، نو بس بیا به انشاءالله حد اقل تا ته دغه وظیفهګۍ پیدا شي، ته به مصروفه شي. ګورې ډېر زیاتې وظیفې چې پیدا کېږي د څه کومې لارې نه پیدا کېږي؟ د معرفت له لارې نه. کله چې تا څوک وپېژني په یو ځای کې، ستا کمال وپېژني، ستا صداقت وپېژني، ستا خواري او زحمت وپېژني، بس تا ته بیا لارې کرا برابرېږي. نو له اول نه کوشش وکړئ چې ستاسو وظیفې فکر نه وي، پلان ای باید ستاسو دا نه وي، خو خیر که تاسو بیا هم ځئ د یو څه وخت لپاره، د دې لپاره چې تاسو تجربه ترلاسه کړئ، یو څه پیسې ترلاسه کړئ، نو بیا باید همیشه لپاره په دې کې پاتې نه شئ او کوشش وکړئ چې انشاءالله که چېرته کار درته نه پیدا کېږي، خیر ده، د الله د رضا لپاره د خدمت په خاطر باندې چېرته کار وکړئ، الله مهربان دی انشاءالله چې دغه بندې دروازې به ستاسې په مخ باندې خلاصېږي. چینل مې تازه جوړ کړی ده، در سره سبسکرایب یې کړئ او ویډیو در سره لایک کړئ. ډېره مهرباني.